لیدونکو د تل په څیر د کابل چاپ ځینو ورځپاڼو ته ځغلنده کتنه کوو. وبګورو چې د کابل چاپ په نننیو ورځپاڼو کې څه لیکل شوي دي. مهم سر ټکي به تاسو سره شریک کوم. په سر کې هم د سرنوشت ورځپاڼه ده چې سرنوشت ورځپاڼې سرلیکنه به ولولو چې دي څه پکې لیکلي دي. سرنوشت ورځپاڼې سرلیکنه د ولسمشر کرزي خبرې او د پنیټا غبرګون. افغانستان او امریکا په یوه رسنیزه جګړه کې کېوتې دي. ښایي افغان دولت نوې غوښتې چې له امریکا سره د پیل شوې جګړې ته ننوځي، خو غواړي چې خپلو خلکو ته ووایي چې د ستونزې لاملونه څه دي، بهرنیان ورسره څه ډول چلند کوي او بهرنیان په افغانستان کې څه کوي. ولسمشر کرزي پر کنل د بریدونو په مخنیوي کې پاتې راغلی. د دې لپاره چې خلک د دې پاتې راتلو په لاملونو پوه شي، ولسمشر اړ دی چې ځینې مسایل ووایي. د پاکستان د بریدونو په تړاو افغان دولت ډیری هڅې وکړې، ټول ډیپلوماتیک پړاوونه یې ووهل، خو هڅې مثبتې پایلې نه لري. ولسمشر پوښتنه کوي چې ولې افغان دولت اړ دی چې ځواب ووایي، او ځواب یې ښایي د امریکا لپاره په زړه پورې نه وي، او یا هم امریکا وغواړي چې پر وړاندې غبرګون وښيي. له شکه پرته چې روانه رسنیزه جګړه امریکا پیل کړې ده، ښایي په دلایلو، حقیقت او منطق کې امریکا پیاوړي نه وي، خو له شکه پرته چې پر کورنیو او بهرنیو رسنیو د پراخ کنټرول له امله امریکا په دې جګړه کې بریالۍ ښکاري. افغان دولت په دې برخه کې کمزوری دی، خو په دلایلو او منطق او حقیقت ویلو کې بیا په رسنیزه جګړه کې امریکا ننګه وي، چې د ولسمشر وروستۍ وینا یې غوره بېلګه ده. د امریکا لپاره خورا ټکا او د امریکا لپاره خورا ټکان ورکوونکي وم. امریکایان غلي نه دي، غواړي خپل ځان سپین کړي. د دوی لومړنۍ هڅه دا ده چې د دې واقعیتونو د پټولو او تحریف لپاره ځینې داسې مسایل مطرح کړي چې د امریکا او نورو ولسونو له احساساتو سره تړاو ولري او په دې ډول ځان سپین کړي. د لیون پنیټا وروستۍ څرګندونې همداسې یوه هڅه ده. امریکا د امریکا ناسمې پالیسۍ په ستراتیژیک تړون نه عمل او د افغان امنیتي ځواکونو نه تجهیز او په افغانستان کې د وژل شوو امریکایانو او ناټو سرتیرو سره تړي. پنیټا وایي چې ولسمشر کرزي پر امریکا د نیوکې پر ځای کرزی باید د نیوکې پر ځای له امریکا څخه خبر نه وکړي، ځکه چې 2000 سرتیری دلته وژل شوي دي. پنیټا ځکه دا خبره کوي چې غواړي د امریکایي ولس احساسات راوپاروي، غواړي د خلکو ذهنیت بل لور ته بوځي، او غواړي چې پر یادو شوو مسایلو او ستونزو بحث بله لوری غوره کړي. د پنیټا څرګندونې ټولې د دې لپاره دي چې غواړي د ولسمشر کرزي له خوا یاد شوي مسایل هیر کړي او پر نورو خبرو د خلکو ذهن بوخت کړي، او د دې لپاره پراخ دروغ هم ووایي چې نوموړی وایي موږ ترهګر په افغانستان کې ځپلي. له 2000 زیات سرتیري مو وژل شوي او نورې ډېرې قربانۍ مو هم ورکړي دي. په داسې حال کې چې په افغانستان کې د ګوتو په شمېر ترهګر وژل شوي او نوره جګړه ټوله له ولس او ناراضه شوو کسانو سره ده چې په هیڅ ډول مشروعیت نه لري. پنیټا دغه راز وایي، زموږ نارینه او ښځینه سرتیري د افغانستان د ملي حاکمیت لپاره قرباني ورکوي او په دې لاره کې خپلو هلو ځلو ته اوس هم ادامه ورکوي. دا هم د منلو ده چې ځکه د امریکا هڅو د افغانستان د ملي حاکمیت د ټینګښت پر ځای د افغانستان ملي حاکمیت تر پښو لاندې کړی او لا هم دا لړۍ روانه ده. د پنیټا په وینا، امریکایي سرتیرو په سمه لاره او د اصلي دښمن پر ضد مبارزه کې خپل ژوندونه له لاسه ورکړي دي. په داسې حال کې چې جګړه له هغو کسانو سره نه ده چې امریکا ته ګواښ وي او یا هم د سپتمبر د 11مې په شان له پیښو سره تړاو ولري. جګړه له هغو کسانو سره ده چې د امریکایانو او په افغانستان کې د دوی د ملاتړو له ظلم او وحشت څخه پتنګ شوي او وسلې ته یې لاس کړی دی چې بیا نو نور کړیو ترې ګټه اخیستې ده.
که امریکا په رښتیا هم ناسم کارونه کوي چې ولسمشر یې یادونه کړې که امریکا ستراتیژیک تړون نه عملي کوي که امریکا افغان پوځ روزي که امریکا له افغانستان څخه دفاع ته حاضر وي که امریکا د افغانستان له خلکو سره جګړه نه کوي نو غوره ده چې د نورو مسایلو د یادولو پر ځای ثابته کړي چې د ولسمشر کرزي خبرې ناسمې دي او امریکا پر سمه لاره روانه ده د احساساتي او هغو مسایلو یادول چې عامه ذهنیت بل لور ته وړي امریکا نشي سپینولی چې بلکې لا زیات حقیقتونه روح وبهغی روښانوي چې دا هم د سرنوشت ورځپاڼې سرلیکنه وه چې تاسو ته مې ولوسته درنو لیدونکو سرنوشت ورځپاڼې یو بل څه هم لیکلي چې لیکلي د سلو ولسوالیو لپاره نوي ولسوالان ټاکل کېږي د چارواکو په وینا د اداري اصلاحاتو د پروسې له لارې تر اوسه له 150 ډېر ولسوالان ټاکل شوي چې موخه یې د ښې حکومتوالۍ رامنځته کول دي خو لا هم داسې ولسوالۍ شته چې ولسوالان یې هېڅ زده کړې نه لري د همدې پروسې له لارې دا ځل د سلو ولسوالیو او د 11 مرستیالان والیانو لپاره له سلګونو کسانو ازموینه اخیستل شوې ده د ازموینه ګډونوال تر ډیره له دغې پروسې راضي ښکارېدل او دغه ازموینه یې د هغو کسانو لپاره چې لوړې زده کړې لري ښه فرصت وباله په دې ځله ازموینه کې د نارینهو تر څنګ داسې مېرمنې هم لیدل کېدې چې د ولسوال پوست لپاره خپل بخت ازمایم سایره شکیب سادات وایي دا یې ارمان دی چې په جوزجان کې د یوې ولسوالۍ ولسواله شي په ازموینه کې داسې کسان هم و چې د دغې پروسې پر رنوالی یې اندېښنه ښووله خو د افغانستان د سیمه ییزو ارګانونو چارواکي وایي هڅه کوي چې ازموینه له هر ډول لاسوهلو پاکه وساتي خو له دې ټولو سره سره ځینې کسان چې د دغې پروسې په تیرو ازموینو کې برخه اخیستې د ازموینې رنوالی مني خو ادعا کوي چې ولسوالان تر هغې نه دي پاتې شوي چې البته نورې پاتې کې دي چې واقعا د نوو ولسوالیو دپاره البته نوي ولسوالان ټاکي د ولسوالیو دپاره نوي ولسوالان ټاکي چې دو ته د سلو ولسوالیو دپاره ډېری کسانو نوملیکنه کړې وه او امتحان یې ورکړی وه ازموینه یې ورکړې وه هیله مند یم چې دوی هغو ولسوالیو ته ورپېژندل کېږي د هغو ولسوالیو دپاره ګټور تمام شي بیا هم سرنوشت ورځپاڼې لیکي د پوهنتون د نوم تر بیرته اړولو به خپلو درسونو ته ولاړ نه شوم چې دا خبره د زده کوونکو یا محصلینو ده د کلک کمیونیتي تدبیرونو په ترڅ کې یو ځل بیا د کابل د ښوونې او روزنې پوهنتون له زرګونو محصلینو چې نجونې هم پکې شاملې وې د دغو پوهنتون په دروازه کې اعتراضي غونډه وکړه دوی له خبري رسنیو سره د خبرو په ترڅ کې یو ځل بیا پر خپلې پخوانۍ غوښتنې چې هغه د پوهنتون نوم پر خپل ځای پرېښودل دي ټینګار وکړ د دغه پوهنتون یو محصل هادي صالح ویلي موږ د ولسمشر او نورو اړوندو ارګانونو پر وړاندې غږ پورته کوو چې له دې لوښي سره مخالف یو دا لوحه نمنو ځکه دا په تاریخ کې د یو ناسم څه رواجول دي د نسلونو ترمنځ جدایي رامنځته کوي که زموږ غوښتنه ونه منل شي نو موږ ملت یو واټونو ته به راووځو درې اونۍ وړاندې د ولسمشر چې پاتې البته په درې مخکې ده کرزی د یو فرمان او د وزیرانو شورا د پریکړې له مخې د کابل د ښوونې او روزنې پوهنتون نوم د سولې د عالي شورا د پخواني مشر برهان الدین رباني په نوم بدل شو تېره اونۍ د محصلینو استازو له ولسمشر کرزي او له هغو وروسته د رباني له زوی او د صلاحالدین او د سولې د عالي شورا له اوسني مشر صلاحالدین رباني سره وکتل د دغو محصلینو له ډلې یو هم نصیب الله زکي وایي ولسمشر ورسره ژمنه وکړه چې په دې اړه به له صلاحالدین رباني او نورو مسؤلینو سره خبرې وکړي او ډېر ژر به خپله وروستۍ پریکړه وکړي د کابل